شو اخلاقه بل علامات دادي چې انسان هميشه چې د چا سره ملاقات کی او سو کوونی نو هغه په ش انداز کې دغه سره ملاقات وکي ورته وخاندي. جرير ابن عبد الله رضی الله عنه ډیر جلیل القدر صحابي دی، دی فرمایي وای هر وخت چې به رسول الله صلی الله علیه وسلم زلی دلم نو وای ما ته به وخاندل. او دغه سي خپل بل حديث كي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمايت تبسمك في وجه أخيك صدقة. يو چاتا خندل دا صدقة دا دا يو عزيمة نيكي دا دا غسي دا شو أخلاقه پا علاماتو كي يو علامات دا دي چي تاتا تكليف رسيدا لايسي، تاتا دا يو چاتا خواسا مصيبت رسيدا لايسي، نو پا دي حالت كي بتا صبر كي کسوم انسان ځنی وخت پر د باندې ظلم وسی دا بدله دی اخستلای سي، خو کدی عفو وکي دا د ده لپاره بهتره ده. دې د وجې سره مشهوره واقعه ده، ابو بکر الصدیق رضی الله عنه د به یو صحابي دی مستح په نامه باندې داغه نفقه داغه د کور خرچا هغه به دور کول. نو کم وخت چې د افک واقع پیښه سوله د ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها په خلاف باندې چې ځینو منافقینو خبرې کولې، نو په دې کې مستح هغه هم ځینې خبرې وکړلې. دا خبرې چې ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته ورسېدلې نو هغه په دې باندې ډېر خفه شو، وایي هغه کس چې هغه باندې زه همیشه خرچه کوم هغه هم دا خبرې کوي. نو ده دا اوله چې نن بعد به زده ته خرچه نور کوم، خو الله رب العالمین قرآن مجید کې دا حکم را نازل کی چې الا تحبون ان یغفر الله لكم، ایا ستاسو دا نه ده خوښه چې الله رب العالمین ستاسو مغفرت وکي؟ نو د دې بعد د دې آیت د نزول بعد بیرته د عفو وکړل، هغه معاف کی او دا هغه چې کومه خرچه ده ورکول هغه بیا ور شروع کړل.